او ابو ماما خود غیرت سړیو دا خو با زمیره سړیو با زمیره سړی چې قرضه واخلی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي او حدیث کې دین هم باللیل و ذل بالنهار قرض چې واخلی د شپې به زړه خوري دروازه به رسوا کیږي که هغه سړی دنه غواړي او که نه غواړي خو چېرې تخت آباد بازار کې چانه قرضه اخیستې ده او هغه در سره څنګه سترګې میلاو شي ستا به سترګې ټیټې شي خو اوس مونږ دومره ډیټ شوي یو چې مونږ هغه ته هم داسې نیغ نیغ ګورو او که قصه کولی شي دا بې حیایي ده دې معنی ده چې دا ضمیر مړ شوی دی او چې ضمیر مړ شي د بدن نه چې کله ژوند ختم شي بیا ورته ډریپ هم نه خیږي انټراوینس انجکشن هغه قبلی نه نو چې ضمیر مړ شي دې سړي باندې بیا د خبرې اثر نه ده بېغیرته شوی خدای دې زموږ ضمیر ژوندی ساتي دې وجه خدای په نفس اللوامه باندې قسم کوي کم ضمیر چې تا باندې بدی پسې چونګی لګی او تنګ کړی د خدای شکریا ادا کوه بدی خو انسان خامخا به درنه کیږي خو ضمیر دې مړ نه دی هغه سګنل درکوي چې دا سړیتوب کار نه دی دا تا چې څه کړي لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه لا مفسرین وایي پکې زایده دی حضرت شیخ الشیخ وایي زایده نه دی قرآن کې وایي زاید نشته شیخ الشیخ ځان لخبه خو مجتهد په القرآن خو ولي سړی و هغه وایي قرآن کې زواید نشته دې سره مقدر دلته پروت دی چې لا حاجته الی القسم ومع ذلک اقسم بیوم القیامه خدای وایي زما خبرې ته خو زما د قسم ضرورت نشته خو بیا هم زه قسم کوم په یوم القیامه باندې بیا هم زه قسم کوم په نفس اللوامه باندې نو محترم ورونو عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چرته ابو ماما رضی الله تعالی عنہ وی رسول الله دیون لزمتنی و هموم یا رسول الله حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته وی لا سوچت کا لا سوچت کا چې دعا وکړه دا سوچت کا چې مونږ هم د دعا په تمه ناست دا خلک چې پیرانو میرانو باندې ګرځي صحیح او پاره کوڅه کې یو پیر ناست دی پاره کوڅه کې څوک کمیس کچ کوي څوک پرتوک کچ کوي صحیح تا باندې وایسته شوي دي او مونږ هم ته هم پرست شوي یو وجه دا د فرسټریشن شکار یو او د فرسټریشن شکار ځکه یو چې زه ګورم د عدنان خان موټر ته سره موټر دی ما سره خو نشته مولوي صاحب سره موټر سایکل دی ما سره خو نشته د دې سړي دوره لوی کور دی ما سره خو نشته نو بس بیا د فرسټریشن شکار یو وایي د مونږ بیا بندش شوی دی مونږ کوم ځای بندش ته سهار باتروم ته تللی نه وي وایي نه د قسمت بندش مو شوی دی چا را باندې څه کړي دي نو بس پیران هم لګیا یې هغه کیش کوي ګیش کوي کمیس راوړه چې کوم دي وینځلی نه نو کچې کی وایي کم وخته په دویم ځل نو تا باندې څه شوي دي تا باندې څه شي او بیا تا ته وایي قمیص هم هغه راړه چې اغوستی دي وینځلی دی نه یي چې اغوستی دی او که ته ورته وایي چې مور مې داسې په تکلیف ته وایي د هغې قمیص راړه چې وینځلی نه یي ما د خدای خاطر وکړي دا خبرې بس کوي دا خو بې حیا خلک دی سبا به درته وایي چې د مور هغه پرتوک دي راړه چې لا یې وینځلی نه یي دا یې اغوستی و چې هغه کچ کړم دا څه د بېغیرتۍ دور روان دی محترم ورو اسې دغسې بې پیرای یو سړی دی تا ته وایي د مور یا د ښځې کمیس دې راړه ماله څه به وکړې ماشین به ورپسې راړې او دا مونږ پیسې هم ورکوو دا ما د ښځې کمیس دی د هغې بوی ته ځي خدای دې خوار کړه نو عزیزانو حضرت ابو ماما بایلی رضی اللہ تعالی عنہ ورته وی دیون لزمتنی و هموم یا رسول اللہ وی قرضې مې په سر باندې ختلې دی زړه خورم نو لغستې م ټوله شپه سودا کوم نو یې رالم جومات ته نو دا نوجوانان چې د های سکول اگزام ورکي نو کاسې مونځ کوي که نه کوي نو بیا تر ریزلټه پورې دی جومات ګوټ کې ناست دي صحیح ځکه زړه خوري چې هسې نه چې فیل شم وی دیون لزمتنی و هموم یا رسول الله حضور پاک ورته وی وی لا سجد کچ دعا وکو د حضور دعا به تلقینو د حضور دعا به سو تلقین به تعلیمو خود دعایه کلمات سره وو دعایه کلمات نو لا سجد ک او دعا وکړه چې اللهم انی اعوذ بک من الهم والغم والحزن والكسل والجبن والبخل ومن غلبة الدين وقار الرجال چه الله زتانا پنا غارم ما ده هم نخلاص کی ده غم نمی خلاص کی اس ده خدا ده خواه غطا لاحقو ده خو بالکل لکا پاغذائی چه ہٹو کو کلیک کمپیوٹرم پاغذائی چه کم ده ابو ماما فیلنگ زو اللهم انی اعوذ بک من الهم والغم دا پیغمبر دومره لوی کمال صلی الله علیه وسلم
چې سړی به ځان ته راغب کو لومبه به هم د هغه هغه فیلینګ ټچ کړه. نو چې فیلینګ دې ټچ کړي نو هغلته ستا سلز اکټیویټ شي، او چې سلز اکټیویټ شي نو د هغې انفعال را بیدار شي، او چې انفعال را بیدار شي وروسته خبره دې بیا په ذهن باندې خلک بیا کنځل هم درته کوي. د مولا بلیګر صاحب د الله غریغ رحمت کړي هغه به ډومبه د خلکو انفعال را رابیدار کا نبی ابی داغی نے پس اے بے غیرت ہو نو من بوئے نعرہ تکبیر مولانا محمد امیر صاحب بجلی گھر صحیح نو زکا با موئے چی اگر با زمونگے ان آڈیر کمالی سڑے خدای دیر دیر غریق و رحمت کی اللہ دیر درجات عالی ور کی ناظرزان عرض میں کو استاذ خدمت کی چی حضور پاک دعا اکڑا اللہم انی اعوذ بکا من الہم والغم والحزن والکسل والجبن والبخل ومن غلبت الدین وقار الرجال چی اللہ ما دا ہم و دا غم نخلاص کی اللہ ما دا بخل و دا ناراستے نخلاص کی خدای ما دا جبن و دا بزدلے نخلاص کی خدای ما دا قرض و دا غلبے نخلاص کی او دا چاچی قرض در کڑی نو کتر تختبات خانو میں خوش رچار قرض لاندی نغت ودا سے خاموش ناستی صحیح الانسانو عبد الاحسان سترگی بدی ورطا کتای دیتا وی قهر الرجال چی خدای ما دا قهر الرجال نقلاس کی وز دا قهر الرجال تازان بانے پک پل راوستے دے علی کتر خار کوٹا کے نشی اسی دے ناستری خستی دے سرے لگو دے خدای دے خوار کا چی وز دا سی زلیل و رسوان ناستی نو محترم ورونو عرض میں کوچے حضور علیہ السلام آبدو تا ہوئے چی علیک بالیاس عما فی ایدی الناس وی کم شی چی د خلکو دے ستان دے پلی منصوبے پاغے بانے مجوڑا وام دا غوی انتظار کے کینا دا یو یعنی چی سورا دی سادر دے دو رخ پی غزوا او دوی میں خبری ور توکلا و ایاک و تمغا فا انو فقر حاضر تامع او لالچی مجوڑے گا کنی د ملیونونو روپو مالک به سترګې به دې نه هري وږې به یې همیشه فانه فقر حاضر دا داسې فقر دی چې دا 24/7 څلیرش ګنټې او اوه واړه ورځې د هفتې دا ستا پیچه نه پرېږدي چې ته اوږدې یم نو دغه فقر تا سره موجود دی تا له چې زه پورې خوب نه درځي هم ته دغه کې لګیا چې خدایه نورې به کوم ځای نه راشي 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 نو اوس که تا سره ملیونونه وي ته خو یې فقیر لیس الغنا بالذهب والفضه ولكن للغنى غنى النفس نبي عليه الصلاه والسلام فرمائي چې مالداری دار پسروس پینو ناراضي دار دې زای فیلینګ دې چې دا تر کې دې استغنا سور پیدا ده تر کې دې استغنا وعليك بالياس عما في ايد الناس واياك والتمغى فانه فقر حاضر واياك والامر الذي يتزر منه وزان ساتدا خبرنا دا غكارنا چی اغیر دا پار رستو بیا ملامت ہے و بیا مافای غواری چی بیا رستو ملامت ہے و مافای غواری ولی خپلی زد پا داو بانے لگے لزل مخ کے سوچو کچی دا خبر اکم کوی نکم چی دا بیا ویڈرا کولے نشی واپس کولے نشی صحیح او بیا آغا تا میں انگو دا یوٹرن والا دے صحیح یوٹرن دے یوٹرن نو ناخ دی چی پا خبر سوچ نکڑے بس یو خبر دے را پر خودی نو